أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونحمده على رسول الكريم ما بعد سلامنا واحترامات طول افغانستان بدمن ولستا هیلمندیم چې ټول روغ یاست غواړم یو ځل بیا د افغانستان ځپیدلې او رنجیدلې ورسته اطمینان ورکړم کم جنایات او کم خیانت چې فعلاً د ایرانیانو چارواکو لخوا د افغانستان په مقابل افغانانو په مقابل کې په ایران کې کیږي او کم جنایت او خیانت او بی عدالتی چې له طالبانو لخوا په افغانانو پر ضد په افغانستان مینځ کې کیږي او کم جنایت چې د پاکستانیانو لخوا د افغانستانو په مقابل کې کیږي وغیره وغیره که نن موږ عاجز او بې توانه او بې وسله یو زه دا اطمینان درکوم چې د دغه جنایتو انتقام به موږ افغانان خامخا یو ورځ اخلو او دا به په تاریخ کې ثبتیږي او دا به په سره زر خط باندې به ثبتیږي چې کم هیواد افغانستان ولس سره سر رقم او سنوه جنایت یې کړی دا دا معنا نه لري چې موږ برنۍ رنۍ ګورو او موږ به هیڅ کم عکس عمل نه کړو که نن زموږ ولسوال ولسواکان بې غیرته بې وجدانه بې کفایته خرڅ شوي بېګانه پرسته دي یو ورځ به خامخا راځي چې د دې وطن اصلي بچیان به په قدرت رسیږي او د دې وطن اصلي بچیان به د هر افغان چې هغه د هر قوم نه وي هغه د هر ولایت نه وي هغه د هر ولسوالۍ نه وي چې یو تار ویښتو ته هم ورته ضرر رسول شوی اوسي دغه یو تار ویښتو انتقام به خامخا اخلو الحمدلله موږ ځوانان د اوسني نسل ځوانان لږ ذره پراکنده دي خوا خواته یو پراکندګي په موږ کې زیاته ده خو موږ په چا خرڅ شوي نه یو په چا ټپل شوي نه یو الحمدلله موږ آزاد یو مستقل یو او زه متيقن یم چې انشاءالله د اروپایي ټولنې ځوانان به یو ورځ به خامخا ضرورا دې ته به مستحج کیږي اتحاد به پیدا کوي یووالی به پیدا کوي او بل آخره به په یو خط او په یو مسیر په لاره به روان کیږي او د هر افغان په داخل او د خارج افغانستان کې چې سره ظلم او ستم شوی د دې انتقام د قانوني د لارې نه به خامخا اختر کیږي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.